Oh no! Hey! Bonk! Oh no! Hey! अरे कदमों बुढ़ा हो दे चुप चाहिए फिर आखरी दिन का उस पर आपासी गली गली राजा चढ़ा कवाजू Hey! Oh no! یار تاسو خو د شکل نه ډیر خالي کار ښکاره خو یقینا څه غټه مجبوري به وي ښه خو خیر څه خبره نه ده ورشه هغه بله کوټه کې جمال مارې ده او هغې کې بلا مال دولت پروت دی ټول یو څه ها خو بچي اول راشه او ما سره خوا کې کینه ما یو خوب ولیدو ما ته د هغې تعبیر ووایه دا ځان لیکه چې ورشو دا بابا ډیر ښه سړی دی بچی وما خوب ولید کنه وم سم غټه شاره ده او زه پکې روک شوی ما او پدې کې یو کار راغې او ما سره خو کې درې دو په زور زور چغي والی یم اجداو نو بس بیا خوب ختم شو او سترګې مې غل شوې نو اوس راته ده وای چې د دې څه تعبیر دی او نو ولید چې ګوډه ما جده بچی را دي دا ډاکوند ګیر کغلای کولا Nope. Oh no. بس ما جی تا بجی بس کا نور موخه کمزوری ته دا ډوکه پکې ما اچې نه نه نور مې موخه دا اند را ته بدای چې زه غلی ما دا خو تعبیرونه علانې آوا سٹارټ Aliyuka bala bala malimu ho Stop Aliyuka bala malimu ha Stop Aliyuka bala malimu ha Stop Stop Uwele daji guna Kimri da no kate Dipakita Dara tulu fuje da guna Nazar tulu Pasha دیپکیتا بریا کا پلیئر کی جی سر سٹارٹ دیپکیتا دا دیپکیتا بریا کا پلیئر کی جی سر سٹارٹ دیپکیتا دا پلیئر کی جی سر یا دیپکیتا دا پلیئر کی جی سر